فآمنوا تاسو ایمان راوړئ بالله په الله باندې ورسوله او د الله پر رسولانو باندې ولا تقولوا او تاسو مو وایئ ثلاثه درې خدایان د عیسایانو اصولی طور درې عقیدې وي یوه عقیده چې کوم دی د نستوریه وه نستوریه به وي چې عیسی علیه السلام دا د الله زوی دی نستوریه دا د عیسایانو د ډلې نه یوه ډله ده دی به وي عیسی علیه السلام د الله زوی دی دویمه ډله یعقوبیه وه هغې به وي د عیسی علیه السلام بذات خود الله دی یعنی الله په دې کې حلول کړی دی یعنی عیسی علیه السلام یعنی الله د حضرت عیسی علیه السلام په شکل باندې دنیا ته راغلی دی او درېیمه ډله د ملائکیه وه د هغوی دا عقیده وه چې درې خدایان دي دا کائنات درې خدایان چې دي یو الله پخپله دی دویم حضرت عیسی علیه السلام الله دی او درېیم حضرت جبریل علیه السلام دی او په دې ملائکیو کې بله ډله داسې وه چې هغوی به وي یو الله پخپله خدای دی دویم حضرت عیسی علیه السلام خدای دی او دریم بی بی مریم خدای دی نو د دې د تثلیث عقیده و د دریو خدایانو نو الله د هغې عقیدې رد وکړو الله وفرمایل چې ولا تقولوا تاسو مه وایئ ثلاثه دریو خدایان انتهو تاسو منع شئ د دې خبرې نه خیرا دا ډېره غوره ده لکم ستاسو دپاره انما الله بېشک الله تعالی اله واحد یو اله دی یو معبود دی سبحانه هغه پاک دی سبحانه الله پاک دی د دې خبرې نه ان یکون دا چې وي له د هغه دپاره ولد س اولاد سبحانه الله پاک دی د دې خبرې نه ان یکون دا چې وي له د هغه دپاره یعنی د الله دپاره ولد س اولاد چې س اولاد د الله دپاره څوک ثابتي الله د دې خبرې نه پاک دی له د هغه دی ما هغه څه فی السماوات چې په اسمانونو کې دي او ما فی الارض چې په ځمکه کې دي وکفا بالله وکیل او کافي دی الله پاک کارساز